وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حجامو باندي بسياغ السل دي بارك هذو علماء اختلاف دي جايا دا كاروبار جي كم دي مكروه دي وكنا بغير كراهت انا مباح دي وجائز دي او دا غوی دي اختلاف وجب دي بارك كي اغاسل كي كما حديث دي باب كراغل دي دا غوی ففهم كي دا غوی اختلاف دي دا غوی سبب دا غوی لكذا حجامي والا دا حجام دا كاروبار بدواله وكما حديث بچرا غلي او باقي كي رسول الله صلى الله عليه وسلم دا حديث دي كسب الحجام خبيث چي كاروبار دا حجامي والا دا خكر لگولو والا دا خبيث دي سي مسلم كي حديث دي او بل حديث شر الكسب مهر البغي بدترين گٹا چي كم دا كاروبار چي كم دين وغا دا اجرت ته د زناکار خزی و ثمر القلب او د سپی پیسی و کسب الحجام او د حجامی والا گٹا وٹا دام سی مسلم کرا غلی دی بلی و حدیث دا ابو حریر رضی اللہ عنہ دی چی نها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن کسب الحجام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منع کرل دا کاروبار او د پیسو گٹلو د حجام مانا دا چی دا آغینا چی دی پی پیسی واخلی دین منع کرل مسند احمد نسائی ابن ماجہ کی دا حدیث راغل ہے صحیح حدیث تے بل طرف تے اجازت پر بارک حدیث راغل دی بخاری مسلم کے حدیث تے انس بن مالک رضی اللہ عنہ چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو طیبہ نے میوکسو آغا کرولا گو فامر لہو بصاع من تمر ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حکم وکچ دل یو صاع کجوری ورکی بل یو حدیث دی اجازت بارک بخاری مسلم دے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم خکر والا گو اعطا اللذی حجمہو او کم کس چی والا خکر لگو والا اغلے مزدوری ورکر لگو ولو کانا حراما عبداللہ بن عباس فرمائی کہ دا کار حرام وے لم یعطیہی نو اغلے بے نئے ورکر دا الفاظ بخاری دی اسی بخاری کی دا الفاظ مراغل لی و اعطا الحجام اجرہو حجامی والا لے دا مزدوری ورکر ولو علم کراہیتا وکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو بدی کہ بدوال او سی مسلم کے الفاظ دیسی ولو کان سحتن کذا مزدوری دی حرام ولم یعطیه النبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم بدلا دغ مزدوری نے اور کرے و اکثر علماء چی کم دین آغا تطبیق تتلی دی احادیث و منس کے تطبیق او جوڑخ سدے نو آغای تطبیق دا کرے دا چی دا منا چی کم دن دا دا کراحت تا پارا دا کم احادیثو کی چی دا منا راغل دا یا خبیث تو یلی شویدن دا دا کراحت تا پارا دا لکہ امام ابن قدامہ رحمہ اللہ وی جائز دی چی دے پا مزدوری بانی مطلب دے حجامی والا راول چی دل خکر والا گئی او دا مزدوری چی کم دوی دا مباح دا بی دا دا باز علماء ابو الخطاب قولی جکر کرد چی دا غم غرق کرد عبداللہ بن عباس قولم دا غدا خمکی تیر شو امام مالک شافعی او اصحاب رائی دا خبر کرد او حنابلو کی قاضی ابو یعلا بیلی دی چی لا یباح اجر الحجام جائز نہ دے اجر دا حجام کر لگو لوالا او دا خبر آغا ذکر کر لچی امام احمد بدی من صراحت کرے بسو زیونو کی او دا سیویلی دی چیزا یو سیز والا ورکم خو بغیر دا شرط لگو لنا اسی والا دا خبر خوخی یو سیز کا ورکم ناغستیشی خواغه بو خپل سارو ته بغیا کی ورکی هغه کی به خرج کی خپل غلامان له خوراک په تور ورکی او د چې د کاروبار باندې کوم خرچه مر چلےږي نو باغې کی به لګي خو خوراک ور بخپل باندې جایز نه دی بعض کم کسانو چې دا کس او دا ګټه وټه د حجام بد غنل دا کی عثمان رضی الله عنهم ابو هريره حسن نخعی کړه دې بن قدامه قول له ودا په دی وجه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی کسب الحجام خبيث رواه مسلم او دا حجام دا کاروبار بارکی ویلی چی اطعیمو ناضحکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیلی چی دا خپل اوخانو تا ورکا او با چی بکم پا اوخ پا کم اوخ بانی اوبر اوڑی اغی اوخ لے ورکا ورقیقا کا اخپل غلامانو لے مسلم احمد و ترمزی حوالے ورکا اللہ دا صحیح حدیث تیم لکا دی وجینا دا غی علماء یا دا غی صحابو دا کاروبار بد گرنا لے دے خوی د دې دلیل چې دا کار جایز او حرام نه دی نو هغه چې عبد الله بن عباس کوم روایت مخکې ذکر شو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خکر ولګو حجام لري هغه مزدوري ورکړو که حرام یې ګڼل نه دی نه ورکړې چې بخاری مسلم حدیث ته کم او یو لفظ کې دی لو علم او خبيث لم يعطي کذا او خبيث کاری دی نه دا به ولا نه ورکړې او د سینورم مطلب دا دی چې نو د سی
دا قول د نبی صلی الله علیه وسلم چې کم تیر شو چې دا خپل غلامان له دغه مزدوري ورکا هغه د دې خوراک وکا نو دم دلیل دی چې دا کاروبار دا ګټه چې کم ده دی جایز ده وردا خو بیا جایز نه و چې غلامان له دې ورکړي دا شی چې غیر حرام دی دغه خوراک غلام له دې ورکړي هغه انسان دی غلامان چې کوم دي دغه انسانان دی باغی باندې هغه سه حرام دي کوم چې الله تعالی حرام کړي لکه څنګه چې آزاد باندې حرام دي دې په غلامان هم حرام دي وکدا شی حرام نه غلامان له ورکول به بیا نه وي او دې ته خبيث کسب ویل نه دین حرام والے نه لازمیږي ذکر رسول الله صلی الله علیه و پیاس ته خبيث بوټي ویلې دي سره دین چې دا دونه جایز کړي هم دي نبی صلی الله علیه وسلم صرف دا آزاد سړی د پاره دا کسب چې دیسه بد ګڼلې ده د دې د پاره چې دی مطلب دا کاروبار دیسه بیکار کاروبار ده چې خصیص خون ته بیکار سپک کاروبار ده نو په دې وجه باندې چې دا اصیل او آزاد سړی چې دی دینه بچ پاتې شي او به هم دا خبره علماء وکړل چې غلام له ورکول خوراک ته دی هغه دلیل دی چې دا جایز دی پته ولګې د شمنه د دې د خوراک نه زیاده هغه حمل د مکروه والی باندې حرام والی په دې کې مقصود نه ده بهر الله ټول کلام چې کم دینو دا ابن قدامه کلام او مغنی کی المغنی دا کتاب ده نو خلاصه خبره دا شو چې دې کاروبار کې سحاره نشته ده او کوم مزوري چې بده باندې غستې کیږي نو دا حرام نه ده وکزان ته سره وساتي نو دا ډېر زیات بهتري والله اعلم.